السلام علیکم ملګرو، زه عمران خان د خپل افیشل پیج نه. ملګرو، تاسو نن موږ ویډیو راوړې ده چې داسې قسمه تصویر ته به بیک گراوند څنګه چینج کوئ، نو مکمل طریقه درته ښیمه په دې ویډیو کې. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې، تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز چینل سبسکرایب کړئ او راځئ د ویډیو طرف ته. ویډیو شروع کړو. راوړې چې د خپل موبایل سکرین ته، تاسو خپل موبایل کې دا ایپس انسټال کړئ. تاسو د خیمه دایو دا ایپس انسټال کړئ. ډیر په اسانه باندې دی بیکګراوند ریمو کولی شي. د پټونو دا ایپ چې کله اوپن کړئ، تاسو ته به داسې قسمه انټرپیس راشي. د سټارټ باندې به کلیک کړئ. دلته بیا یو تصویر راواخلئ، کم بیکګراوند تصویر چې کوم وي، کم بیکګراوند تاسو لګوئ هغه به راوالئ. د بیکګراوند راغلم دا دینا دا بیکګراوند ټیک دی. کلم چې دا راواز دلته به په ایډ پر ټو باندې کلیک کړئ. لاندې ډسکور ایډ پر ټو باندې دیوانې ټیک کړو. دلته به اوس تصویر راوالئ، هغه تصویر چې کوم ته تاسو بیکګراوند ریمو کوئ. زه دې تصویر ته ریمو کوم. دا به داسې پول کړئ او دا کټ کیپ کټ په دغه باندې به کلیک کړئ. کله چې په دې کلیک کړئ، دا بیکګراوند به مکمل ریمو شو. په دې ټیک مار به کلیک کړئ. دا وګوره، تصویر خالي پاتې شو مکمل او بیکګراوند کې ریمو شو. داسې قسمه تاسو خپل تصویر ته بیکګراوند شی چینج کولی. نور ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.